ودعاور سرا وكي خليل ماشي ترسلك كم جد ورد بنا غيري سيدة غاد وارد خو نهند لگي دل خطو بيچ سپورت من ناشتا مو پشتان تاو ناشتا ويل تا ما نا تا پوسو کو ما در لجواب تر کو خو ما اي ترتيب در توا خيالو خا سيدة خو كا ترتيب نهي ما نهي نرأي تو قاقا دو هدايت دي خداي پولوس كده سيدو أميزة تاتا قال كوما سيدة يوم ارز ما مور قال ده سيدة خانا دا چنو منا کسا دو چه قطا قطا مرگرو ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ٹول دلیل نا پو بیچ نانا میں بھائی کا آن آن سوے بی خان تا آیا دول تا مصر ایمال والا نان خو بل نو منا خو کلی آب رخ در بغی و رخ کی دای دو وکی چه دا نقصانی نا دی دی سالون نقصانی نا دی عباس نشیلو سیر دی سپورٹ وکی ما ته نشته سبور ضرورت واخای قربان یاره ګلالای داس سپای خره خر نه ګټ شوی د کلر څه دوبی ته څه دوبی کېم درواغ یا بیا راغلی چې په میل سره ای وار از لایف پی تو چې په خبر کې ما بیا راغله خو متخ دې د خرخ دوی ور وړي وای ما بدل سره وړله پاکستان کول ته ملګری سره دوی سره د خواب در تر وړي وای ای خرق دوی دو سی پیدا کیږي نه سیدا څنګه راځي بیا ما خبر کا سیدو کلیله نوره دنیا لګه ته چت ماته وې پتا می تی بهار ده فلدا اون تا ولا په خبر کې د جګرا اغه جندا چې تیګر تی یو خلیدا سي د خرخ دوه یی دو بربودی ویچلن خرخ خو ګلالای جی تبکر زمان دبا چو مر جوڑے گی خلیل بیا تا گڑ وڈ لگی آئی بیا در نکوزے گم وای علاقو صاحب نکے او دکتا ہے انچہ گاب شاب بوئے کا نہیں بھائی گاب شاپو لگو خکول خبر اوکا تسکے دبائی کی تسکار کے خکول خبر اوکا خسائی دو دبائی کی چو شای کے زت آنا تا پوسو نکو ہم زخ والا چلایا پلایا دا کامبال دا بلستن یہ سانگتے کا ایدی سانگتے کا دا کا ملیبتی دو ٹوٹ پو آیا اور خوراک کے دسا خوختی خوراک کے مشالا غوخا ایما او خوخا ویخنا شالا دغا سی ایما غوخا دا دا خیوانات پر پا دا ارونا پر خاخوی کا پکر دیوی دا شالا غوخا خو پی جنه ایما نا پویگم دغا سی ایما غوخا خورم خواه من دا چپ شا چپ شا دلتا کس فازی ہو خبر کمنٹ ویم سلور نور دیم نکتے لوات خو نا کے چے کمنٹ ہی آئے مرگرو ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ کوئی فرنڈ سٹول لائف شیئر کئی تینک یو حشمت تینک یو کلات تولو تمنن تینک یو فاطمہ اگئیو پاکے وہی کالو آخلا کال دی سنگا با دا میچ روان دی کال دی سنگا با خلم اتوائی چی سبوتا رتا بیا بی سبوتا دینا او خلا Thank you فاطمہ نا الہاما مائلے گا بیز بچہ بستر بیس مائلے گا ونہ دے ضرورت بچہ دا سے میچ دائنا گلالای ترمیک دغا سے جمعی جامع کو سایی دکار سر بلیک ایگل سر ہوا ہے تا بلیک ایگل آولی در اغرائی دائی دا خالا کے چھے لگ گارم ماحول جوڑ کا بل سی گر وکی سے خدا جارشم چھے وکو نرا خوشی گوی نا ہاں گلالائی جی
ته څه کوې دوبۍ کې؟ څه کار کوې؟ زه اسم نه اسم نه هیڅ کار هم نه کوې دوبۍ کې؟ حشمت الله اوس په دې بلاک کم صحیح ده بلاک کې داسې ښه چې وته دي چې پاتې ولګي چې ګرفتار نه وي دغسې خو دا دغسې مسلمان نه دي دا خو داسې کې بلاک کوه چې پاتې ورته لګي خالي لاړم لایف بندوم چیرته چې کښېنه یوه سترګه ورته ووایه نه ره بیا لوړه شه ولې 3000 نه دی پلی کړی چې ګیم والا کې 3000 نه نه زه ځم زه لایو بندوم والله بالکل میچ کو سبا څه وخت عمدہ مالی به سبا میچ کو زه اوس لاړم بای خدای.